ثم وجودي جنبي برازيل منذ مر مؤقتا مع طلق دي تعطيل بارتباطهم صور عزلر ملحدينو أو سيكولارانو تدا جماعت أو دا محراب منبر أو خطبي دي غويلة پارا دي نزغم ولوي وري أخستو دي تمنتظرو چي دا لري بندش شرارتوني كري ندي تواني دي دي جمهوريات پو وقت كيم خبل عزمي شرارتوني كري چي دي مخنوائيو كي موافق شوي ندي اواز پا دي يو نيم کال كي هم غوي حسام داوا چي دي مخنوائيو تعبیرونه و تفسیرونه بیل خطبی دسی و چی حساسیتونه و پاره ای و بالاخره ده ده خطبو لڑه متوقف شد از مولا ده اعلان اوی حسا کرده چی یو تبلیغاتی وسیله جوره چی او ده ازب اسلامی او امارت اسلامی تر منزی ده اختلاف نشه او نتیجه وگره چی واک اختلاف ده او ده اختلاف پا نتیجه که دا لڑی بند شد اغوی تا وایو دی دی پریکر مشکل کرد دی هیچ چال لوری مشتنی دی ویل شوی چی دا لڑی بند کرد هیچ هیچ دول فشار تهدید گواش مطالبه غشتنه نده شوی چی مر دی جمعه خود بی بندی کن او مننم کو مرهونم یو چې زموږ خطبې په حوصله سره اورېدلې پرته له دې نه چې کوم غبرګون او عکس العمل وشي ممنون یو اوس هم هېڅ چاله موږ دا غوښتنه نه ده کړې چې دا لړۍ بنده کړو په خپله مو دا تصمیم نیولی چې وضعیت داسې ده چې پکار ده دا لړۍ یو څه موده متوقف کړو د امارت اسلامی اړوند ادارو او مسؤلینو ته مو اطلاع ورکړې له هغوی سره مو مشوره کړې له اطلاع او مشورې وروسته مو دا پریکړه اعلان کړې دا کار مو د اسلامي لارښوونو مطابق کړی که حرام او ناجایز وی باور وکړئ چې په هره بیه تمامېدلی یم دته به مو دوام ورکول له تعطیل به مو ډډه کوله چې بیه هرڅه وی قیمت یې هرڅه وی دته مو دوام ورکول د اسلامي لارښوونو مطابق مو دا کار کړی سیکولاران او بې عقل ملګري نه پوهېږي چې د جمعې لمونځ حکم څه دی او د ادا کولو لپاره لازم او ضروري شرایط کوم په دې نه پوهېږي نه پوهېږي چې آیا د جمعې لمونځ کله متوقف کول شته که نه داسې خلک هم شته چې په هغو باندې د جمعې لمونځ لازم نه وي داسې ځای هم شته چې هلته د جمعې لمونځ نه شي کېدلی په دې نه پوهېږي موږ که کومه دیني فریضه ادا کوو هم د خپل ایمان او د اسلام د لارښوونو مطابق ادا کوو او که یو وخت محل او مکان بدلوو دا کار هم د اسلام د لارښوونو مطابق کوو که دا لمونځ روژه او حج وي او که جهاد جنگ او سوله جنگ مو هم د اسلام د لارښوونو مطابق دی او سوله مو هم کله وجنګېږو له چا سره د اسلام په رڼا کې دا کار کوو کله سوله وکړو په کومو شرایطو او له چا سره دا هم د اسلام په حکم سره کوو دغه د اسلام د لارښوونو مطابق موږ دوست او دشمن هم د ایمان له مخې غوره کوو د خدای دوست مو دوست دی او د خدای دشمن دشمن له مؤمن سره له دشمني ډډه کوو نه غواړو له مؤمن سره دشمني وکړو باور مو دا ده چې مسلمان ته سپکاوی بدورد ویل فسق دی او له هغه سره جنگ کفر مترادف دی کفر په دې اوږده موده کې مو دا مراعت کړی له مسلمان سره مو له جنگ ډډه کړې
کچیرته جنگ ته مجبور شوی نو دفاع کړی پایل دی جنگ زمر لور نه ده کافر دشمن ته دی دوستی لاس نه وژدو عملاً هم ثابت کړی حزب اسلامی عملاً په دې اوږدې مبارزې کې ثابت کړی له شوروي سره یې هم یو شیبه روغه جوړه ونه کړه حتی د حزب اسلامي وړو وړو قمندانانو هم دا کار ونه کړ ستر قمندانانو مسؤولین یې او ټول حزب خو لرې پرېږدي له ناټو سره مو هم سفیران وي مسؤولین وي په وار وار غوښتل چې له موږ سره وګوري شپاړس کاله د هغوی په خلاف وجنګېدلو په دې مودې کې مو حتی له هغوی سره له لیدلو هم ډډه کوله هغه مهال مو له دوی سره سوله کړې له دوی سره هم نه د کابل حکومت سره هم سوله کړې چې متیقن شو چې بهرني ځواکونه له افغانستان وځي تعهد یې وکړ اعلان یې وکړ رسمي په اوچته کچه سپینې ماڼۍ جمهور رئیس یې چې وځو ټول وځو او تر 2014 پورې به زموږ هیڅ سرتیری نور په افغانستان کې نه وي دغه مهال مو د کابل حکومت سره سوله کړې اسلام موږ ته اجازه راکړې چې په سفر او مرض کې روژه نیول معطل کړو وروسته وخت یې پزنډو روژه فرض ده وخت یې معین ده یو معینه میاشت په کال کې او په هر مسلمان چې بالغ وي سیاحت یې روغ وي په کور وي مقیم وي مسافر نه وي فرض ده اما په سفر کې هم روژه معطله کولی شو او په مرض کې هم بیا یې هغه مهال قضایي ونیسو چې کولی شو له سفره راستانه شوي مقیم یو او صحتمند کولی شو روزه ونیسو یو فریضه ده او په دې کې کوم د کوم شیخ او مفتي فتوا ته هم ضرورت نه لرو یو ماهر او حاذق ډاکټر چې موږ ته وایي روژه مه نیسم بس نه نیسم هغه به موږ ته وایي چې مریض یې روژه درته تاوان کوي موږ کولی شو روژه وخورو د روژې میاشت کې روژه ونه نیسم بل وخت کې چې صحت مو ښه شو او د روژې د نیولو توان مو پیدا کړه هغه مهال روژه نیسم یو ډاکټر فتوا کافی ده پر مسافر نه روژه نیول لازم او حتمی ده او نه د جمعې لمونځ کول لازم یو څوک له هراته کابل ته راغلی ورباندې فرض نه ده چې حتمن به دلته د جمعې لمونځ کوي کولی شي نه اسلام دا سهولت هغه ته فراهم کړ مسافر باندې د جمعې لمونځ نشته مریض بوډا او ضعیف او هغه چې کور یې له جامع جومات ډېر لرې ورته رسېدلی نه شي په هغه باندې هم لازمه نه ده د جمعې لمانځه په ادا کولو دا مریض ضعیف کور یې له جامع جومات لرې دی مسافر دی لازم نه ده د ماسپین موضوع ته کفایت کوي د جمعې لمانځه په ځای دی ماسپښین لمونځ کوي هغه معاف دی چې د دښمن له لوري ګواښل کېږي او کوم خطر یې تهدیدوي هغه معاف دی چې له کور تر جومات پورې لارې په لارې کې چکړې خټې باران یې واورې معاف دی شریعت معاف کړی د رسول الله صلی الله علیه وسلم په وخت کې به زمانی کې چې به کلام باران او چکړو نو له جمعاته به اعلان وشو په جګ ژغ سهار مانځه وخت کې چې خپل لمونځونه په کورونو کې وکړي جمعاته مه راځئ د جمعې لمانځه لپاره ښار لوی ښار فقها وی حتا کله دا شهر به څومره لوی کله لوی جامع جماعت عام اذن او اجازه امنیت او عدم خوف هم ضروری شرطونه دي
عام ځنې نه دا چې جماعت پتلو کې د هیچا مخنیوي ونه شي آزادانه هر څوک کول شي په ډاډ اطمینان سره راسي په مازه کې شرکت وکړي دا عام اذن ضروری دی په وړو کلو هلته چې جامع جماعت نه وي هر څوک آزادانه ورتلی نه شي او زندانونو کې د جمعې لمونځونه نه کېږي په بګرام کې لمونځ نه شو کېدلی د جمعې لمونځ په پلچرخي کې هم نه شو کېدلی حال داسې شمېر یې د صدر اسلام تر کلو نه ډېر زیات و په زرګونو زندانیانو ورته مکلف نه دی د جمعې په لمونځ ځکه زندان آزاد نه دی او هلته هر څوک ورتلی نه شي عام اذن او اجازه نشته اساسا د جمعې لمونځ د ماسپښین د لمانځه بدیل او ځایناستی دی که شرایط برابر نه شول نو د جمعې د لمانځه په ځای به د ماسپښین لمونځ کول کېږي ادا کېږي موږ او د اسلامي نړۍ ټولو ډېرو علماو د کرونا په دوران کې د جمعې لمونځونه تعطیل کړل حتی عمره او حج هم معطل شو حتما به مو په یاد دی سعودي ویزې نه ورکولې خلک عمرې ته نه شو تللی حج ته نه شو تللی او دا جایز کار دی ناجایز نه دی اسلام نه یوازې د دې جواز ورکړی بلکې مسلمانانو ته مقرر لارښوونه کوي چې یا ایها الذین آمنوا خذوا حذرکم ای مؤمنانو خپل تدابیر ونیسئ امنیتي تدابیر باید ونیسئ تل دښمن په مقابل کې د هرې پېښې خطر مقابل کې باید لازم امنیتي تدابیر ونیول سي هغه څه مه خورئ چې مضر وي اسلام ورته همدا وایي د مضر شي له خولو نه به ډډه حرام کړي دي هغه څه چې تاوان یې تر ګټې زیات وي شریعت حرام کړي د تحریم لپاره یو اساسي شرط دا دی چې معیار دا دی د همدې له مخې موږ پرېکړه کولی سو چې ضرر یې تر ګټې زیات وي اسلام شریعت هغه حرام کړ هغه ځای ته مه ځئ چې په ساري مرض د اخته کېدو احتمال وي د نړېدلو د نړېدونکي دیوال خواته مه سملئ مه کښېنئ چې احتمال د چپه کېدو وي بیخی خوړل شوی مچنی د داسې ځای کې مچنی چې احتمال د ړنګېدو او ستا په سر دې راپرېوت وي موږ د اشغالګرانو خلاف جهاد اعلان کړ نږدې شپاړس کاله موږ دښمن پسې وو او دښمن په موږ پسې زموږ په سر یې جایزه هم ټاکلې حزب اسلامي په خپل تور لس کې نیولی او د فهرست په سر کې نیولی سیکولرانو زموږ د ازادۍ جنګ غندلو محکومه ولې پراخ تبلیغات یې کول او د هېواد د اشغال او د اشغالګرانو حضور یې ستایلو افغانانو ته به مې ویل چې دا راغلي اشغالګران راغلي چې له افغانستان یو بل جاپان جوړ کړي سویس جوړ کړي موږ ته دیموکراسي راولي عدالت راولي ازادي راولي ترقي راولي تبلیغات یې دا وو د مجاهدینو د ازادي غوښتونکو جهاد یې محکومولو غندلو کله چې اشغالګران وتلو ته اړ شول او له افغانستان د وتلو پرېکړه یې وکړه او وتل یې پیل شول شاوخوا پنځه نوي سلنه سرتېري له افغانستان ووتل له دولت سره مو د سولې او معاهده لاسلیک کړه دولت او حکام و واکمنو یې بند بند د دې معاهدې تر پښو لاندې کړ سیکولرانو زموږ راتګ داسې ګڼلی چې دا هر ګام مو د هغوی په سټ باندې لمبې پرې بلې اور اخیست بیا مخصوصا زموږ مواقف غونډې خطبې درسونه کتابونه او لوی لوی غونډې
دا ورته د زغملو ډېر اوچاتو. چې څه یې زموږ په خلاف ویلی او کولی شول هغه یې نه دي سپکمولی. سیکولران او د اشغالګرانو مزدوران له خپلو بادارانو سره یو ځای راغلي او یو ځای تښتېدلی. نن د هغوی په غېږ کې پراته دي، هغوی ته یې پناه وړې. موږ د خپل ولس په څنګ کې پاتې شو، چا ګمان هم نه کول. په دې تحول او بدلون خوښ وو، راضي وو، د شکر سجدې هم کړې. الحمدلله افغانستان آزاد شو، بهرني ځواکونه ووتل، اشغال پای ته ورسېدو، جګړه ختمه شوه، د اشغالګرو ځواکونو لاسپوڅی حکومت له منځه لاړ. دا مو داسې ګڼلې چې موږ خپلو سترو سترو ارمانونو او اهدافو ته رسېدلي، چې کومو لپاره چې مو اوږده مبارزه پیل کړه او کافي قرباني مو ورکړې. زندانونه راباندې ډک شوې، هدیرې زموږ په شهیدانو ډکې شوې. احساس ما دا وه چې موږ خپل اهداف او ارمان ته رسېدلي. د همدې لپاره خوښ وو، راضي وو، دفاع مو کوله، حمایت مو کوله. افغانانو ته نن دا فرصت په لاس ورغلی چې خپل برخلیک په خپله وټاکي، د بهرنیو له حضور او فشار پرته. دا یوه ستره بریا وه. څه چې مو په سنګر کې ویل، د ایمان جومات له منبر مو هماغه ویل، هېڅ تغیر پکې نه دی راغلی. هماغه خبرې د سنګر خبرې په دې منبر کې هم تکرارېدې. له لومړۍ ورځې چې دا مبارزه پیل شوې، نږدې 450 کاله وړاندې، د کابل له پوهنتون او د کابل په واټونو او جادو کې، د ارګ خواته د لویو لویو غونډو په ترڅ کې، څه چې مو هغه مهال ویل ابتدا د دې مبارزې کې، نن مو هم په سنګر کې ویل او هم دلته د منبر په سر. ځکه موږ ثابت دین لرو، د خپل هوا او هوس بنده نه یو، د یو ثابت او واضح الهي دین مطیع یو. دین ثابت دی. د مسلمان خبره به هر وخت په هر حالت کې هر ځای کې هماغه یو خبره وي، بدلېږي نه. کم ظرف و رقیبانو مو نه سنګر زغملی شو او نه منبر. موږ مخکې هر څه د خپل ایمان په حکم کړي او له دې وروسته او تر مرګ پورې به انشاءالله هر څه د خپل ایمان په حکم کړي.